M-a locudit la mată, că zale mea să mă cu de mine cu roanclu. Să mă cu de bacea e cu roanclu. Să mă ne-a zbin băci de tăl hoarclu. Să mă băci de hoarclu. Să mă băci de etimanan clu. Să mă băci nân jari dar pădăr, e da numan băci nân jari dar pădăr. Da, e să mă, da, sărb șoc de clasă-n poc. دا ماشومان لار یادې جی جی بالکل به شک یادې جی او ډېر په مشکله دا شپې چې ډېر زیات یادې او ډېر په مشکله جی دا مونږ جی سملو و دې باندې جی نفسیاتي هر به استعمالو چې پلار دی خپل اړو پلار دی خپل اړو را به شو کا عدالت مخامخ بزه پزان او دې خپل بچو باندې با تیل اچوم او ځان بس وزه او زمو خواسم زندگی نشته دې مونږ به چې لاسته نه شو کله دا چې لاسته او کله دا چې لاسته دیکھ اور اس میں بھی ہم نے ملزم کو گرفتار کر لی اور اس سے علیحدہ قتل بھی برآمد کر لی جو کہ پولیس کسٹڈی میں ہے فی الحال دا سوکنو تارنی ایس ایچ او اشفاق خان آغا ملزم نیولے دے دی سر بخبر ہے کہ دا واقعہ سنگ شے ہوا پس شے ہوا اور ملزم و نویش ہو ملزم پر تفتیش کی سویر جی اشفاق خان مہربانی دا خود تقریبا دو میاشتی مخ کی دا وقوع شے ہوا اور اندو ادنوناک واقعہ ہوا چمگ اللہ رو مکیلا غنڈ کلی رو تو اشتعال کیو پاگ ٹائم باندې موږ پولیس طرف نه سي غفلت مو شوي د بس موږ تلو د موبایل آنو موږ دا ډېر شاتیر دی الریډي کریم ریکارډ هم شتا نو د بس موږ لاړو هر وخت مردان تا موږ سره ټیکنیکل ټیم سي ډي ډي مدد هم راسره او بیا د موبایل بند کپا کی دوی وځي الموسټ وی ټول شپه موږ راغله خو دې کم کوډ باندې چې موږ ریټ کو نو دی هغه نه بل کور کې راغو نو هغه دی کې بیا زموږ ډېر پس د بس موږ لګېدلو ملزم سونم شاتیر شاهر کې څه ناڅه غلطۍ ده نه کېږي داسې پولیس پولیس ته ملو شي چې موږ ته بیا هیلپ کوي موبایل بچې دی کوم دی ته ولاړه یار دوست پیو یا به دکاندار سره چې مشکلا یا برشکه کې لاړه ولاړه به موبایل واغېسته هغې نه او کال به وکړو موږ بچې لاړو هغه غریب نه به دی پېژنده هغو زمانه موبایل واغېسته موبایل به هم ته یوړو سړی به لاړه او د بیا چې کوم الیکتل باندې مر کړو هغه هم خرج کړو یو لاکھ روپیه باندې خرج کړو او نو هغه موږ بیا ریکور کړو هغه سړی نو پکړې هغه ته چې دبل ټوپک ته هغه هم داسې مغل ته کې والو نو بیا بس مشران طرف نه موږ ته سپورټ او ایفرټس هم کول غلطي دنده شو چې د سرابطې کړې وې نو هغه رابطو هغه باندې موږ د لوکیشن واضح شو او لاړو سړی ونیو ستاسو نوم دی او دا نومان ستاسو زما نوم شمس جی دا نومان د ما گاونډي او دا په دغه ورځ پسې جګړه شوی و چې قتل کوو زمونږ د کرایم مالی مکان راغلی او هغه کور مخې ته ناسو دا نومان رااله نو هغه د شور شرابو کو نو وې دي نه پاسې دراله مول ملمانه دي سفر وکړه کور مالی مکان دی کرایه ولا ورکوم بزي بدی کې هغه بس لاس پاس مو اچول موږ جګړه وکړو بس کلاسې وشو زلالم کور ته دوی کې دا رور را لا دانې نومې دي چې هغه د ما پرو گزارونو کو واته کسانو رم ور سره ورانل چې زه دې کې کور ګیټ سره ودرې دم نو هغه ټول ما د ما طرف تر عالم ما کور د ما کور د مرازي بدرې پیره ورته هغه وی ډز وکړه ډز وکړه ما سره ماشین هم لاس کې مول مرازي د ما کور دی او بیا هغه نه پس هغه روانو بیا ما لاندې په فرش باندې ډز وکي نو هغه فرش نه تمبیدل په خپل ګولې لګېدل په هغه مړ شو بیا چې ته دې دې قتل کو ته چرته وتښتې دې زه مردان ته لاړم جی بیا مردان نه پینډې ته لاړم پینډې نه بیا کراچۍ ته لاړم دا چې څه ټیم دې ته قتل کو نو تا ته هغه ټیم کې خو ستا د اراده نه و او ته چې دې ولګې دون ته پته ولګې چې مړ دې پسې کنا سر جی ما ته پته نو چې دا مرد لا اله الا محمد سودا د ما اراده هرګس نو دا لکم خالقو بدالک نو موږ سره ډیر په جی جان په ډیر په محبت وخت تیر کړو واته کال دلته د مونږه د خپلې تو تو مې مې نه راغلې او بس په دا غوړه دي سرجی د اوی کور ول نه ځه خپم با خدا چې ځه خپم دا لک د مرګ نو او ما نه وښتو ما يرول پس مکه میډه سکوله او په خپل لګیدل ما ته پته نو جته مړ چې کړه دي ما ته پته دا مړ شو نو سرجی به انتهایی ځه خپم دا خفغان در تک سنگ کله او شو بیا و سړی خو ما ول دا په خپل لګیدل را ده لکسیټ ته چې ما ته کله پته ولګیدو الته مالت یو بل ویاله کله کومړ دی یار سرجی اوسم
رمې چوي دومره خپه د سره دین مخ کی چر دستا سره جګړه نه نه سر جدا به انتهایی خالقو بس په دغه عورت په دې سوچو الله عالم به انتهایی خالقو سر جز ډیر زیات شرمنده یم به انتهایی افسوسناک خانی ما نه وشتو با خدا خانجی الله په گرفت کې ما دا هرگز نه وشتو ما پزما کډس کړی هغه نه په خپل کېدل په خپل الله تعالی ما نه وشتو سر جی دین مخ استاد سره هیڅ کوم جګړه نه وشه نه نه اس کې به انتهایی سرکار مارک سکے ته د فروټ منډای کې کار کوم سر جی او په دغه ورځ باندې د کلاشن کوف ته چاو دغه ورځ ما کور نه بار کومل ما کور د بیخي د ما گیټ سره چور رسیدل مخپل یری د لاسا داس کړل تاسو سره سره کلاشن کوف ساتل سره د پاره ما سر جی شوق ها هغه شوق تاله سره نقصان در سر جی بچی می جاړي در په در رونه خويندې می در په در و کورونه لوټي لوټي شو درې کورونه اور بچی می اوسم بدر بدر دی سر جی تاله دا کلاشن کوف ساتل ستا شوق کنه تاله خو دی شوق دون نقصان در کو خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي دا خلکو ته دا پیغام دی کنه چې مکه وای دا شوق زما بچی نن جاړي در په در ادا نومان بچی می جاړي در په در دا یې سم نو دا صرف شوق د کلاشن کوف او سر جی بیا هم لکه شوق نه علاوه هم دی زما په کور راتلل ما نه کوله سر جی ما بیا هم په ځمکه ټول مالت گوا دی ټول کلی گوا دی چې ما په ځمکه ډس کول کیونکې دا ډېر خالقو بیا مالت والا هم غصه و انتهایی افسوسناک پوه شوې واقع و چې دا ډېر خالق و ښه انسان تر خلک ودرېږي بس سره نه ودرېږي ته چې په دومره تعریفونه کې په دې ټولو خبرو کې تا د مقتول نعمان تعریفونه وکړل تا ته چې څه ټایم پته ولګېده چې قتل شو خلکو روډ هم بند کړو ته پولیس راتلې ولې نه سر جی زه ډېر زیات یېرېدلی وم دومره یېرېدلی وم ما مخکې چرته تاڼه ماڼه نه لیدلې زه به انتهایی ویرېدم او په ځان مې راباندې کړو چا به ماته څه مشوره خانجي که زه پوهېدم ما به موبایل ساتل به انتهایی زه ویرېدم بیا هغې نه پس چا به ماته مشوره راکړل موبایل مه ساته چا به څه ویره چا به څه ویره بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم قیصر خان ہوتا سو گورے کرائم کہانی گرانو کتون کو دیر ٹیم کی ز پ 2 نومبر باندے قتل شوی نومان والد صاحب سرا ولاڑ دلتا 2 نومبر باندے د دی خپل گوانڈی سرا پ وڑا خبر باندے تکرار شویو اغه تکرار بیا دونه زیاد شویو چې پ اغه کې دا نومان اغیر اغلی نومان قتل کړي او ملزم بیا تختیدل او بیا د علاقې چې سمره خلق دی د نومان په سر باندې راوتی او احتجاج یې کړی و جی ټی روډ یې بند کړی و د ملزم د گرفتارۍ مطالبه یې کړې وه د دې څلور ورځې پهله بیا پولیس ولګېدل هغه ملزم یې ونیو هغه نن سبا په جیل کې دی دې سره به خبره کوو دا د ټولې علاقې خلکو دا وینا ده چې نومان انتهایی شریف خلک وو ځکه دی هغې سره ټول په احتجاج کې هم شامل شوي وو ایس پی مو خپله خبره وکړه چې هغه ملزم گرفتار شوی دی اب هم تاسو ته ښیو ملزم چې کوم دی هغه هم د نومان دونه ډېر زیات تعریفونه کول چې دا ډېر زیات ښه سړی و هغه خبرې هم تاسو ته ښیو خو دې ټایم کې زه د نومان پلار سره ولاړ یم چې دا واقع څنګه وشوه ملزم گرفتار شو دی څومره حده پورې مطمئن دی هغه د ماشومانو څه حال دی جی بسم الله الرحمن الرحیم زه چې د میډیا او د قیصر خان جی ډېر شکر گزار یم چې تاسو مال رالی او زما دغ درد کې چې دینو شریک شوی جی دا واقعیا داسې شی وه جی چې دا کس چې دی نو ډېر هغه لکه غلط سړی و او دا د د د آیسو او د پوډرو جی هیروین کاروبار بیا کولو او دلته جی دا کور دی جی او دیزی کې جی دی به ناست و ورسره دوه څلور کسان به ناست و دیزی کې به ناست و دا کس جی مونږ بار بار منې کړو مونږ پولیس چوکی ته هم جی انفارم وکړو درې څلور پیرې هغه اګنور کړه جی دې کس ته جی مو وکړو نو دا چې دی نو مالک جی دا چې کم دو هغې ته درې څلور پیرې جی مونږ وینا وکړه هغې مې اګنور کړه جی دا خبره نو دا کس چې وو جی نو مونږ هغه ورځ باندې 2 نومبر واقعیا ده جی دا کس بیا ناست و او دلته جی مونږ منې کړو دې کې زما زوی رالو جی بس هغې کې چې دی نو دی هغه زما زوی سره جی لاس واچولو جنګ جګړه شروع کړه جی او جنګ جګړه چې دی نو دی ځینو جی هغه سر ته ورسېده بیا چې کور ته ورننوتو جی مشین یې راوښکو هغې نه په ډزې وکړې هغې ډزه کې جی زما زوی ولګېدو هسپتال ته چې رسېدو رسېدو جی هغه جی بس هغه شو بس الله ته جی راکړې وو الله واغېست ورانه هغې کې جی یو بل قسم لګېدلی دی هغې صدیق نامه ده جی هغه خدای بچ کړو هغې کې زما ډزو کې زما جی مشورې زوی دی هغې هم خلاصې کولو هغه هم جی خدای الله دې ډزو کې بچ کړو نو زه بس دا خواست کوم چې دا اقتدار کې چې کم ناست دي منصفان چې ناست دي او د عدالت کې چې ناست دي
زیم چې داسې کس لږی سخت نه سخت سزا دی ورکی چې بیا چې روزی نو داسې دا هغه اونه کې ډایرکټ د پانسی ورکی سرجی او زدا به مچې را بیا کروته نو دې به داسې بیا بم دغه کریم کوي به د چا کور چې دینو تباه بشي زمون کور خو تباه شو دا واړه واړه بچی چې دینو دا دوه ماشومان ته پاتې شو هغه د کفالت او هغه د ګټې وټې وځي هغه اوس دینو موږ د پاره ډیر لکه الله دا اړه راغلی دا لیکن کفالت والو څوک نشته زما 70 سال عمر دی جی ما کې اوس دې چې دا پوره کور خو لیکن الله نه به امداد غواړو الله نه به مدد غواړو نو مان څه کار کولو جی او هغه کله واده شوی او دا هغه سو بچی دی او دا هغه بچی خپل پلار یادې څه تاسو ته څه مشکلات دي شک جی هغه چې دې نو هغه 15 شپه کاله اوس جی دا هغه کې دا سورج او کپنی دا جی هغه سیلزمن او مزدور کار خلک ته جی مونږ هغه مزدور کار او دا دوه واړو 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 ماشومان جی هغه نه پاتې شو دا یو لوري دی دونی مقاله دا د ازوی د سلور کالو دی جی باقی چې دی نو زمونږ هغه چې دی نو څه هغه نشته سر جی دا ګټې وټې څوک نشته سر جی دا ماشومان پلار یادې جی جی بالکل بے شکه یادې جی او ډیر په مشکله د شپې چې دی ډیر زیات یادې او ډیر په مشکله جی دا مونږ جی سملو و دی باندې جی نفسیاتي حربي استعمالو چې پلار دی خپل لاړو پلار دی خپل لاړو را بشي او بس دا جی مونږ د پاره مشکلات پیدا شوې دي جی دوی سوې اسې دا والد سره بارا کې سوې دي والد سره ورته بیا سره بهانه کوي والد سره بارا کې جی دا وایي چې را زمونږ بابا سره شو زمونږ ابو سره شو ولی ناراضی مونږ سره ولی ناراضی شپې هم ناراضی او دا لکه مونږ سره ملاقات ورې نه کوي او زه ورته وایم چې کله بار مړ ته لاړو کله وایم یاره لاهور ته لاړو بس را بشي او بس جاس کې تل دي او را بشي او ماشومان دي لکه مطمئن شي لیکن هغه دوه مرض باندې بیا ما غږی مسله ویجی زه د نومن کور ولایم کم چې په 2 نومبر باندې شهید شوی شه دی شمس ډیر بد را سره کړی دی ظالم زما خاوند ته څه ویلو تا ولې زما بچی یتیمانان کړل دا خو زما ځواني تباه کړه زما ځوان خاوند دې مړ کړو ته خو دا زما دا دوه واړه خو بیا هم وایي چې یاره دا زمونږ پلار دی کم چې په دې دنیا زما ماشوم پلا پیدا شوی هم نه دی هغه بس وایي زما پلار څوک دی زما ما نه تو پوس کوي ماما زما پلار څوک دی زه په ورته څه وایم ته وایي زما کور روان دی ستا په څه روان دی ته خو چې بیا هم خپلو بچو ته یادېږي بچی به دې جیل ته راشي تا به وګوري او زما بچو ته چې زه خپل پلار یادېږي هغې به چېرته ځي ای چې ما ته وایي سارو ماخه ماما بابا چېرته دی زه وایي چېرته بوسم تورو خورو لې بوسم چې دا د ستاسو بابا چې دا د ستاسو بابا تورو خورو لاندې پروت دی ما له خو دې ملا ماته که ظالمه زما خو دې د مینې کور روان کړو زما خو دې د بچیې کور روان کړو زما نیازبین بچی دې تل خوار کړل ستا کور پس روان شو کور خو زما روان شو تا له خو به بیا مختر کې بچی راشي خوی بدوی خو خوشحالی کې بده کې به ته خو بیا به خپلو بچو سره ملو شي بچی به تا سره ملو شي زما بچی به چا سره ملاویږي زما د بچو ژوند تباه کړو او زه اوس ګورم حکومت ماله انصاف راکوي یا تاله قاتل لا ورکوي زه داسې انصاف نه غواړم زه دا نه غواړم تا ته دې کېدو شي ماله دې زه حکومت ته دا اپیل کوم ما ته دې داسې انصاف ملو شي چې تا ته سزا یې موت وشي تا ته پانسی وشي چې نن زه زما بچی جاړو چې سبا د بل ښځه د بل بچیو نه جاړي د بل کور روان نه شي کده ته سزا یې موت وشو نو ټیک ده او که سزا یې موت ورته نه ملاویږي نو د کنځي کې به زه خپل ځان او خپل دا بچی مړه کوم سوزوم به په روډ باندې عدالت مخې ته ګرانو کتونکو دې ټیم زه محمد صدیق سره موجود یم په 2 نومبر چې کم فائرنګ شوی کم کې چې نعمان وفات شوی په هغه فائرنګ کې صدیق زخمی شوی د ده سره به خبرې کوو چې دا واقعې څنګه شوی وه او دې پکې څنګه زخمی شوی جی صدیق خان سر جی دا چې ما زکور کې ناسم چې مې سره د دې جنگ جګړې شور مې چې واورې زبر راوتم دې ځی کې جګړه کوله نو ما د اخلاصې را اخلاصې وکړو دې شمس دې دې نه منې کېږي دا جګړه په دې وجه چې دلته دی ناستو نو دی سو ځلې دی منې کړی چې دلته تاسو کسان مکې نه زموږ د کور مخه ده مهرباني کوئ د دې ته مطلب دی مالک مکان ته سو ځلې ګیله ورکړې ده مطلب ډېر کسان ویلې خو دې نه منې کېدو دې
داسلی نمائش کولو جی ار وقت دیکھ لاس کے با تماچاوا مشین بو دے بغیر زی دو نہ بمانے کی دو اخر دلتن میں خلاصے را خلاصے کو ددی بیا دی جگڑ کول کولل تلاڑل دی کور مخامختا نو دی مشین رو کو بیا ڈزیو کی چی پہل ڈز سجی زدل تو لگے رم بیا چی زدل دینا ما چاتا ونو چی لگے تم ز واپس لاڑ مخفل کور تال تن گاڑی کین لاڑو نو ڈز آواز بیا مرات لو دی ڈزے کولی ہوں پدے کور گا اون کے الحمدللہ ڈے خ وقت ساتھ تیری گا ڈے شریف اور ڈے خ خلق پراتے دی پاغ ورز کے ذرا غلے ما دا واقعم دغ شان شو وج سنگ چ زمون مخ کے دے کسان او کلا پدے کے دا کس را غلو دا لانجم دغ شان تے جوڑا شو خدا کس بارے کے وجہ سو خبر کوما تے دا من کے دونا پدے زے کے او دے شت خور کڑو دا غلط کرنا بہم کول دغ شان وصلی سربم گرزے دو او دای باوجود من چکم دے غلط کسان سم کے ناسو نو زمونگم دا مطالبه چیره دی کستا نو مان تا دی کور وارو تا دی تر انصاف ملو شی او دی دی حق فیصله رو باسی او دی ملزم نو چی کم دی سخ نو سخ سزا ملو شی جی جی گرانو کتون کو زدل تا دی یو بل گواندی سر والاڑی تاسو با قتلی چی کل واقع شی و نو دا دی علاقی پسونو خلق بار رو تیو او دا د ټول سونه خلق چې احتجاج کوو دی کې ټول د درشت داران نو د دې علاقې خلکو دینه به تپوس کوو چې وجه سو چې دی دونه ډیر زیات اتفاق خوله په هغه موقع باندې جی السلام علیکم جی موږ د اتفاق دی د پاره جی د الګ ډیر مومان ډیر زبردست او ډیر نای سلکو جی ډیر خو وخت په دې مالک تیرولو جی د ماشاءالله ډیر خکل دی جی دی کې کرایم نشته ډیر خو بدا پکې راغلی او د بار نه نو ډیر زیات دلته دی شت خور کړو او ډیر زیات دلته خلک ته پازاب وږي دا ماشومان ماته یتیمانانه پاتې ما ډیر په غریبۍ کې را لوي کې دا ما ډیر زر واده ک تقریبا 9 کې دی سبق وی 14 15 سالو مې دا واده ک 15 کال دا واده شو او دا ظالم را پاسې د زما زوم راغلو دلته کې دلته موټر سایکل ولاړو دا چرته چې تاسو ولاړی کورته د نن کې دوه تفری نه خو او دا ظالم بے دردے سرے مڑ کو داغت تصویران تھا سو گو رہی کنا میں تھا سو وہ آئی حقیقت دا والا لشتی پاس پلار پسی جاڑی دا والا سار پاس پلار پسی جاڑی تو دئی بس کی جی او دی شم چ مون سر سو کو کنا دیر بدی را سر او کو اس گناہ اس خطا ہم نہ وا وہ تمہارا رو وش تو او ستا سو اور کے دگٹے وٹے کس کم دا یو کنو رم سو ستا نا سجی سو کم نشتا تو رو نے مزو کار جی بدا یو گرانو کتون کو دا مقتول نومان دا پلار خبر تاسو اوڑے دے دا مقتول کنڈے گاونڈیانو دا ملزم پولیس او واقع کی زخمی شوی تن ٹول وینا وا چنومان یوخ انسان ہو چم گاونڈ کی یو بل پس وصلہ اڑل دا ہمدا سے دردناک حادثو باعث گرزی ملزم گرفتار شوی دے اللہ دیو کی چلیت انصاف ملوشی